رحيم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته په 24 جنوري باندې یو مرډر کیس شو د یو زنانه مرډر کیس شو هغه کې د اس اچ او گاگرا نور زمان خان په مودیت کې چې ده هغه کیس رجسٹر شو د افسرانو بالا په دی باندې های اف زمنګ ډیر چې دین نوټس واغستو زمنګ ار پی او سیب محمد اجاز خان او زمنګ ډی پی او سیب سہیل حالیس سیب چیرې دا زنانه داسې یو غریب او دغه قوم دی چیرې دی باندې دې کې خامخا کاروي وکي نو دی بیا زما په نگرانی کې انویسټیګیشن افسر سیب او ایس ایچ او سیب دن رات کوشش وکړو نو ملزم ته ورسېدل ملزم یې ونیو د ملزم نوم دی سید رحمان سید رحمان یې ونیو هغه کلاشنکوپ باندې دا خور ویشتې وه او ما هغه کلاشنکوپ یې ترې ریکور کړو او هغه موږ سره هم اقبال جرم وکړو او په عدالت کې هم نو زه به دې دا ووایم چېرې بونیر پولیس چې دی نو هغه د صوبایي ګورنمنټ او د افسران بالا د پی پی او سیب او د ار پی او سیب او د ډی پی او سیب د ویژن مطابق چې دی نو هغه ویل الرټ دی او دا انسټرکشن دی چې یاره تاسو عوامو له کویک ریسپانس ورکوئ کویک اکشن اخلئ په هر یو شي کې نو هغه د کویک اکشن اخیستو او د کویک ریسپانس د اخیستو د برکته الحمدلله زمونږ بونیر کې د کرایم ریشو بالکل بس داسې انشاءالله انشاءالله که خیر زیرو طرف ته روانه ده انشاءالله انشاءالله چې کال نیم تیریږي نو چې دا افسرانو چې دا کم ویژن دی او دی باندې مونږ داسې روان یو دومره الرټ یو او دومره دغه یو نو دا به که خیر زیرو ته راغورځیږي او زمونږ د بونیر کرایم چې دی نو هغه ډېر زیات ریشو کمه شوې ده بالکل انشاءالله که خیر دا به وایم چې قابو نش برابرېږي نو زه ستاسو د دې ستاسو په وساطت سره د خپلو د بونیرو غیرتمند عوامو ته وایم زموږ د بونیر غیرتمند عوام دي دی جرم نه خوښوي دی جرایم پیشه نه دي او دی ښه ژوند تېرول غواړي خو یکا دوکا سړی ځینې وخت کې تیز کې راشي د غوسې کیفیت شي یا څه نو په هغې کې بس یو کاری وشي نو دی ته زما دا پیغام دی چې بری د ټوپک د راغستو په ځای باندې خپلو بچو ته په خپله چې دی نو دا قلم راواخلئ او د ملک او د قوم خدمت وکړئ چې زموږ دا ملک ترقي وکړي او دغه شان پرامنه معاشره او خوشحاله معاشره زموږ چې دی نو دغه تشکیل وي نو دغه زما دې ته پیغام دی انشاءالله امید هم ته لرم چې همداسې به که خیر د بونیر غیور عوام به انشاءالله که خیر آینده به ټوپک پک نه رالي انشاءالله دوی به که خیر دغه کوي دا زمونږ دا اواز باندې به دی چې دی نو انشاءالله لبیک کوي ډیسپی صاحب راته ووایه چې یاره دې مرډر مین وجه څه وه دا بچی چې وه دا د خفه شوې وه د خاوند د کوره راغلې وه د مور کره ناسته وه والد صاحب یا چېرته به مزدورۍ دی بهر یا هر څه چې دی نه و نو بس د رور سره څه جګړې مګړې به شوې وې او هغه څه تکرار مکرار او بس دې دنه دا دغه وشو زیاتی وشو چې بس دې ټوپکې راوایسه کلاشنکوپ او هغه یې وویشتله نو اوس خو په هغه خپلو کړو باندې پښیمانه دی خو بس اوبه خو د برخه تېرې شوې دي نو ډېرو ته موږ دا وایو چې یاره د غوسې دغه یو کیفیت هم دغه یو 5-10 منټ وي د هغې نه وروسته بیا سړی رادغه شي هغه غوسه بیا ختمه شوي خو که دا 5-10 منټ یو سړی برداشت کړل او دغه وخت کې درود شریف وویو دغه وخت کې کلمات وویلل دعاګانې وغوښتې نوافل یې وکړل نو انشاءالله دی به د غټ مصیبت نه خدای پاک بچ کړي یو تاسو کو دا کوم د په لاندې د عین تاسو د خلاف چې کوم دینو لول اف ای آر کړي او پولیس مونږیت کیه ورسو بیا چې کوم دینو د خلاف چې داویداری کړي زنو هغه تفصیل درته د دو خلاف خو ایس ایچ او سیب نور زمان خان چې دینو د دو په مودیت کې چې دینو مونږ کیس رجسٹر کړي دي ځکه چې بس زنانه وانو مونږ ویلي او د سې سکون ورسا یو مور واغم کمزور ونو هغه دغه سره داسې وچا سټیبل نه وه
نو بیا د ملزم نمنګ ریکوري وکړه د په نشاندای باندې نو بیا وسره اول خو صرف 302 بیا وسره مونږه 302 او 15 ډبلې او دا مقدمات بیا وسره چې نن مونږ اډ کړ زمان خان کله ګوي چې تفتیشي ټیم کې اوسه څومره اپس نه پاس دې ملزم په لاس راغی دا خو جی په 24 تاریخ ته مقدمه درج شوې ده او څنګه چې ڈی ایس پی صاحب وي نو جناب ڈی ایس پی صاحب جناب ڈی پی او صاحب ایس پی صاحب انویسٹیگیشن هغې خو مونږ ډېر زیات سپورټ کوي او هر قسم فیسیلیټیز را کوي نو دوه درې ورځو کې دا ملزم مونږ اریسټ کو او د ما سره په انویسټیگیشن ټیم کې علمزیب خان ایس آی صاحب چې یو قابل پولیس افسر دی او ډېر مرډر کیسونه هغې کړي دي هغې را سره رحمت خان ایس آی صاحب را سره او زما سره احسان معبود ایس آی صاحب نو ملزم بیا مونږ په دریم ورځ گرفتار کړی دی او د هغې نه بعد کسټډی راغستې شوې ده دومره څه کیسه پکې نه ده راغلې مونږ ته مشکلات منشن ملزم و او صرف اسکیپ ځکه و چې دومره غټه سانحه یې کړې وه نو مونږ ملزم نیولی دی او دغه ستاسو رو برو دی او خپل جرم قبلی پیمانه پم دی او وجوهات خو صاحب بیان کړل هم دغه د کور وجوهات یو ریزن یې دغه داویداری خو چې زه څنګه سپاټ له لاړم بجې تقریبا داسې 40-45 منټ بعد نو هغې کې یو زنانه وه چې د هغې اوسان هم خطا وو هغه خو دومره وه چې دا وجوهات ملزم یې صرف مینشن کو چې دا د دي ما لږه سرسري واورېده مناسب مې وګڼله چې یاره به حیثیت یې سي چې زه په دې کې پخپله مدعي شم ځکه چې یو زنانه پکې مړه ده او که نور څه منځ له راشي نو هغه به مونږ منظر عام ته په دې کیس په خیټه کې راولو په دې وجه ما ځان مدعي کړی دی او د ده خپل وایف نو هغه خو وه چې کومه د دې ملزم ټبری د هغه هم کور وه خو پلار یې بار دی نور داسې څه قابل اعتماد وونه چې ما ته سټیټمنټ اخیستی وه هغه یې مدعیان کړی نو په دې وجه ما پخپله کړې ده زما خان دغه ماشومې عمر څومره وو د دغه ماشومې عمر چې و نو هغه خو 24-25 سال دی کومه چې مړه ده بختی سیوا او بیا د هغې یوه بله ماشومه ده کومه چې د دغه خاوند نه ده نو د هغې عمر 8 کاله دی کومه چې د هغه په ورساو کې ده نور دغه نور بچي علاوه نشته نو نور بچي نشته دا دواړو به کور نه کوو د دې وټه سټه بدل وو په هغې وجه د ده دا خور دلته ناسته وه او د ده ټبری چې وه هغه هلته د هغې کره ناسته وه بدقسمتی نه هغه هم د دې خپله فیملي ده د ترور کور یې دی خو چې زه دا وانه او هغه پښتو یو بل ته ودرېږي نو هغه بیا دنګ دنګ برجونه نړۍ نو یو انسان خو داسې وي چې دوه درې کورونه روان کړو په دې یو مټر باندې